ګرانو کتونکو دا وخت مونږه د شبقدر چکم تفریحي زائد او عموما د شبقدر او دغه شانتي د قبایلی سیمې ولس چې کله هم تفریح کول غواړي نو د حجیزه یعنی د کابل سیم په غاړه باندې چکم تفریحي مقام دی هلته راځي او زه د ویم چې په شبقدر کې نه بلکې په ټوله چارسده کې دا یو ډیر ښکلی ځای دی دلته د تفریح ډیر زیاتې موقع دي او د تفریح سره سره دلته د تازه کبانو خوراکونه هم میلاویږي دغه شانتي نور چکم خوراکی سیزون دی خاص کر د جمی د پارا چکم خوراکونه دی چې هغه د مزید د پارا د خوند د پارا کسو ګوري نو هغه د اجزای په مقام باندې غوی ته ملاویږي به په اجزای کې مختلف چکم د خوراکونو هوټل دی یا د خوراکونو کم زین دی نو په هغه کې کان خاص هوټل کم چرته چې دا وخت مونږ ولاړیو دا غي خصوصي ذکر کیږي چې په دغه هوټل کې نه وازی ماحول چکم دغه پر سکونه دی د زنانو د پاره د ماشومانو د پاره او د نارینه د پاره دلته خپل ځان له ځان له زین دي هغه زینونه علاوه دلته چې کوم خوراک دی دلته چې کوم پخلی کیږي دا غي ذائقه هم د نورو هوټلو په نسبت باندې بدل ده ډیره خوندور ده ډیره مزیدار ده هم د غوالي سره منګه هم نن دلته ولاړیو نه یوازې چې دلته په خپل هم خوراکونه کو بلکې دلته چې کوم راغلي خل دی غو سره هم خبرې تر کو چې کانه خاص هوټل ولې مطلب الته د خلکو تک راته ولې زیات دی والته خل چې کوم دی دا غوی راتک چې کوم دی ولې زیات کیږي نو په دې والی سبا نه واځي دلته راغلي خلکو سره خبرې تر کو بلکې کانه خاص هوټل چې کوم دلته هنرمندي غو سره هم خبرې تر کو دلته چې کوم د دې هوټل چې کوم مالکان دی غو سره هم خبرې تر کو چې کانه د نو خاص او به کانه خاص کې به دا کا خاص کانه څنګه ملاویږي دا کم کم قسمه کانی دي نو راځي چې دا سره خبرې ترې وکړو آئل دی نو هغه اوریجنل شمع آئل چې هغه د بیمار د هر چا د فارا دغه دی بل دل کې دا تندوری چای دا وسره دل کې نور باربیکیو دی بل دا غیر علاوه دل کې دا هر یو شی انتظام الحمدلله اشتا کو هغه دا منځو د سفر خاص کر دا غیر د پاره خپل اهتمام شوی نو دا اره خبره دل کې او خاص کر زمونږ د دیرونو د پاره د یو انټرټینمنت زه دی او خشتا پدې دغه باندې دا بل تر راغلی او د کبانو کوم دغه چې دی اغم ډیر تازه او مزیدار مساله ډیره صحیح استعمالی او دویمه خبره ده چې تیل د دې کوم دی نو هغه اوریجنل شمع استعمالی بل د ناستې کوم ځای چې دی هغه ډیر مزیدار خشتا پر سکونه او خشته ماحول کې دی هر ګروپ چې راشي نو هغه بیل بیلم کې نږدې شي د نور هوټلو غوندې په یو ځای باندې شپږ شپږ ګروپ او پنځه پنځه نه کینی د هر ګروپ لپاره خپل خپل ځای هغه دی او یو ازادۍ سره خپل ګپ شپ پکې لګي خشته طریقې سره دلته پروګرام کې دیش خوای مونږ جې دلته کې مونږ سره سین کب ملاويږي چکن ملاويږي جی شرمایي ملاويږي او چین ملاويږي رو ملاويږي د سین کب مونږ سره ملاويږي جی تازه تازه راځي او شمه تیل کې لري پخلی کوي یره جی مونږه خواري کو بدل تک جی ځان ته نه خلاصو یو هغه به چې مساله ور کې خوادې خو کې بس ور وی دی وتا او مونږ سره خواري کو جی لګړې را دل تک ها تیخ کې جی پخو گریل کې پخو کړي کې پخو فرای کنا او دا چې کم دې سلور قسمه کلی کې پخو او درې دل سوپ ته نه جوړو مثال خبره کوم دا غت نه جوړو دا قیمت نه جوړو لې شو ار یو کسب دې سره دغه کولی شو دنا کنا چې څنګه دی ویا قشان دې پخو لې شو